دا فقیر پی یو بل ډیر نامتو کمانډر مولانا شر علی خان مسعود. مولانا شر علی خان مسعود د پی فقیر ډیر نږدې ملګری وو او ډیر زیات زړور او هوډمن کمانډر وو. د خپلې بهادرۍ او د زړورتوب په وجه سره د جنگی ملا په نوم مشهور وو او د خپلو ملګرو په ملاتړ د ګورویک په مرکز کښې د توپو جوړولو کار هم کولو. جنگی ملا د مسعود قبیلې ننخیل شخص سره تعلق درلود او د ده د پلار نوم تورخان وو. جنگی ملا په عمومي توګه د ټول وزیرستان او په خصوصي توګه د ټول مسعود علاقې د فقیر پی د لخکر د سرګرمیو سربرایي کوله. په دسمبر 1938 کې فقیر پی جنگی ملا خپل خلیفه جوړ کړو. فقیر پی او مولانا شر علی خان مبارک شه په عام خلکو کښې دا مشهوره وه چې په دې باندې ګولۍ اثر نه کوي، چې د هغې وجه دا وه چې په ډېرو موقعو باندې په دوی باندې سختې حملې وشوې خو دوی خدایوندي تور بچ شول. د جنگی ملا کارنامې او کیسې نن هم په مسعودو وزیرو او په قبایلو کښې مشهورې دي. جنگی ملا په 28 مارچ 1980 کښې وفات شو او په خپل پلارني کلي کښې خاورو ته وسپارل شو. روحي خاط یاد تل پاتې.